السلام عليكم يا عم صلاح، يا الله يسلمك. بس طريق جوه ده فيسبوك فاضيه واستقال ده عم ده جربت عليه ايه ده ده صاروا بيني وبينك مشتين وكان بقول له بفكر بترشيك وقال لي دينم ده ده شون كيو ده كيو كيف بدو كره ده ما فيش ده ودينار ده ده كان مش فوترال بدا والناس فوترال اللي تكون سيباتش من مثال والي وفي ده وانا صفوه جارة بليوة ده ده كان طولي مبتاع لك ده وكفر على درجة مزدوري مزدوري لك كي جوب مبنر سي غريب ده انجينير كده صفير انجينير هم ده وده بل تكون ده ما شاء الله طرف تناص ده طالي بلم ده بيتر مهمي ده فاضي واسبطال سعيد سعيد راشد لكن او قديتم کې چې کوم نه رات مو صدا یې شرن کړو هواني مدر والی و چورتری والی په لا خدا دې ګور ولا تدا خاص کوم چې چانه ولې دا غلطی دې موږ څه ګل ولې وي ګور یو ولې په کار کرم چې ته دې تا دې ما انسانيات دانی انسانيات دای چې ته یو کام چې اس په ټول ته ورسه نو په څه په موږ په تاسو دې نه مون مرګري آگے ہم پدیا اور اوور رسول پدیا کے آگے کے آگے سیدھ مجھے بلیا دے دے وہ خبر آتا ہے کہ انسانیات سو کے 10% کے اشتا کے آگے انسانیات پر دن دے دن دے دن دے دن دے کی طور سے برائے کرم دے دائے وہ گزارش پر قبول رسول لائے کے شیر کے دے دن دور کے دن دے ہم لے گئے دو دے دے لے گئے دیکھو وہ تو دا پشتے دا یہ دے پہ کہ پشتے میں تشوی دا کوم موته دې دا په تاسو باندې زه په دې باندې حاله کړم او بل به برای کرم چې څو دې موکې ولا ځوان ګورې مدار وسو کې لا رضوا د پاره ده کړې شان په تمیل دې دې څو تروالو ما دا اپیزوم دې او دا هم دې په دې حالې له موسې تر جو کې واصل باندې دا چې د اخرات نام دې قبول مستفادات دې دنیا خو آسه روانه ده په تیزه و جمع تیره نیسه بیا دستر که کولاو که جمع رو و قبلا ما دقا ده من مقصد دقا ده چه انسان پا آغر آشه پا قادر پا ایزاد یا غیلش بستانه و ده من یه چه داده بل کریده و داده بل کریده ده یه چه یه لما تا ده کریده تا نه سلا وار و ده الله دریاب چه ده در وسیده و ده ما دو ایراول پا قادر دیجه آگه ده پارا تاست زمان چه ده ده بس بدل دورا خبره نه لپاره او دا د سره مواده ته وایي او ډیر نه ډیر کار چې دې په دفتر کې ون باټ وو له دې دې په لاره کې شوو چې دا نو صدا نور کی صاحب زده ته کې دا ته ورته غوړي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا قصار مسر چار بجې کور نه راوځي دغه شاکو کې مو پرسته داخلا مزدوری کم نه من رسې کې مزدوری صاحب وو چې دې نه نه د ګلاګي د شاکو کې وحل اساسي خېل کې من رسے کے درس کا فوان دی پیتی وجہ درس ٹیم دے کلاس مگر تے زون رسام در سے کے چار بجے شروع دا فون راوز بنا ٹیم کی مستقبل یار کے دا مستقبل لیٹ خراب مستقبل لیٹ موبائل پر ٹارج بند روان جان دے روٹ سپو دا کنے لیو اسٹوڈنٹ ہو تم او دے تریس بتن میں مدد لیٹ بان کے ہمارا کورس سپو دے اس یار میں خزانہ موٹر روان دے ترا موٹر دے اس لیٹ نشتا دے کوئی نہیں دے لے بولے دا موږ د څنګه د طبيعت مانو دا ټیم کې هغه خپل شوټ کې مو باندې رااله او په کار خدا وا پرس کرے په کار خدا وا زم مو غلطی نه مخو زم زستې د غلطی ما و بینګ مسلم هغه دمره دنه به حصے په خاط مو ده باندې به حصے چې د خپل ګوري سره غام د خپل ګوري موږ ته تشکر غلا له تشکر تاسو باڅ څنګه نه پاتې شو تاسو کله دا سينو مو دا چې وای چې د پته ظالم هغه د پته مسلمانه کم اس کم ته تاسو خو غږه تو سب بس چه کنه خوشی نو دم را یغی با به حساب اون دمو تجړو رزی چې دغه انسان په دنیا کې وسیم چې د انسان ته خو وسیم شته د خپل ګوري غو سره نه الله دې په حال باندې رحم وکرم وکړي او الله دې په مسلمان له احساس کولو کې فکر ونه سي بل دغه دې بیا په ته وې تو ساغه د پټې دې دې د موته کړک ته سړي وته نو به دې نوال دې ویني الله دې شکر اچو نو بخیر اللہ تعالیٰ
او دوستانو که سو پر سایل کوي نو ده بل ده کنه دي موږ ابو بکر مدرسې کې چوره ده ډېریو په ویلې چې درسوم شي په مدرسې کې ډېریو نه هغه چې کوم نه په ذکر او کتابونه نو چې چاته لا تلای دي ټوپ ور کړې ني مو ته یو راسته وي په خپل مو سر بوشتا بدای کلو کې بل ځای کې نه دی ودوره قدم نه دا په طرف ته لاړ شي دلته کې وا مدرسې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پای کې د دوړې جسم اور سکی یا لایر اور په اور سو دي بل چالم نو مرکزنه پورا امت کې نو عالم مرکزنه پورا مسلمانانو ته ډېر ستر غان زکه چې یالم نور دې متیا غالي علم کول دا یو دریاب دی پر دریاب کې کله انسان نه وځي هغه ته خپل پاته لایي د کبیر وجوهات په تزام روانه ماته چې پاته ونه ګرځي ته روانه شه کدا چې موږ مور دې ویډیو مرګري نه وي کوی دې ده خبره نه کو دا چې څوک دې له مانو سره مينه سوځي او څوک دې ته مانو سره نو څه پر لام بل زه خو شي دا کوم دې ماده دې مانو سره مينه وي دا کې دې له مانو مينه دا چې دا عمر دا الف لام مين نه ونی ته تناز پوری دې دې زمانو نه مګ پرې سو اپي ما دې ته کې نن ما ته مرګره مو سي رحمان نو مېره هغه ته دې کوم کومه بل چې ته مو شاشي پای کې دې پرسیشنل شي مو نو برای کرم زاغ خلق ته یم چې د پیسې شنن نه بهتره دان نه چې مدرسې او جماعت کوي او اور غریب ته یتیم مسكين ته ویل کې نو دا شنن نه خوځم چې جنات شنن نه او دې کوم موږ په دمانو په هغه شنن نه بیا یو داسې ترتیب ده چې امو جانم کې ورته تیلا چا لکه چې ځوان مونږ ورنجا سوم نه لګي چې سوم نه نوٹ ورنه هم نه دتا نه تنا ورنجا لوي نو دې ته پاره ته موږ زاغ گزارش کوو چې رحمان کوی ویل چې جی اتوان ته خبره کړی ونه هغه تمه په یو بل چې کوم نه دو شفيري دوار علم کې موږ سکولې سپوښ مې خپل کړی چې د ماشومان چې له واده سه په نو کې نه نو کې سزدا کړی چې لایا ګرځي سزدا کړی و چې نه کې نو په دې په دې زګوړ نه شم کړو او په دوه چې کوم دې په شوي الله او تاسو یاد کې مې لا ویل کوم زکه چې تاسو سیاحت چې کوم نه وټون او دې غاټ نه مات کې چې روانه نه پښتنه او کې دې خیال نه او کې دې بل نو کې مریض نه هغه ته پکاټ پاتې نو آر مون پی دې دیدن پچې نو نو ګرځ دی خو بچي علي تر پسان دونه شي بل دا دوستانو ته دا پوس کوم چې چاته علي دې ټیک ور کړی دې په دې ګلان مدرسې کې دې نه اکسیډنټ کړه او زه خورال منډ کوم کوم په دې مدد غواړم په تاسو دې لټ کوم کوم ته دې مخې په مدد مته کیو او بس چې چاته علي تعالی ور کړی دې شی هغه د سوال کوم چې هغه د پرانه چې په دمره راته کوي شی خبرې درته کوي ما دې ټیم کې تر خلک سس جوړې والا دې هغه ته مې کې بیا تیر کی چې وا شا خبره کوي په دوت ما چې کوم دې د مینه ابو بکر مدرسې کې دي جام دس کې دې سس کې نو په هغه کې په دې مینه په هغه کې دې مینه نن سبا مولا گزارا په مولا زر او لازر ان په باندې نه کیږي دا چې ټول مولا په لډمان او په هغه ورولو غنه نه دینه به تر خبره ده او چې دوی مې کوم مې دنه هیڅ چاته سم ماکه هیڅ چاته ولي ما ماکه چې کومه ولي ما کړو نو په خور غریب باندې چې په کور کې روټه دراګ نه لګي نه ځکا وته او چې تاسو دې ویرې د قرآن نه بیا دې مش پر او کا په پورا شي پوهه سوچ کړی دی انسان او چې کله به سوچ راسي نو بیا در باندې د مار پر اشتا پر سال دی دوړې نو بیا غټم کې نو په سیشتا او نه غاشته په یاد زه ته دا ګورېش کوم چې موشا پښتا خال وو غیور خالګه پښتونه پنجابیان همدار چر کی جکلا یو آغا مور جوړی نو پہلا ګرو جوړی موږ څه کور جوړو نو پہلا دې پک جوړ نو برای کرم آغا کور کې چې پروردگار پر ازان دی او اسمانو خاص الله دې چې هغه دمزه کې او آغا جوړ کړی دی د شپې او تیرې او دوار شي جوړ کړی اسمانونه دې هغه لږه آغا کنه پرې د تګوارش کوم چې چاته الله دې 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 ورکړي دې ساته کې مرستا وکړي دو علمان دیو و تزان دیو و سلام پاکستان زندہ باد پاک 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 با